السلام علیکم ګنون زده کوونکو ستړي مو شی وخت مو نیکمرغه زه محفوظ الله اقبالی ستاسو په درانه چوپړ کې ما خدای دې وکړي چې دمګړی روغ جوړ او خوشاله اوسئ ګوللی زده کوونکو موږ او تاسې تیر لوست د یو لسم فورم تر نه ویشتمې پوښتنې پورې پوښتنې حل کړې راځو موږ او تاسې نن پر دیرشمه پوښتنه باندې پایل کوو چې په دې ډول پوښتل شوې ده د افادې حاصل یوه افاده را کړې کوساین د درې پای پر دوه منفي پای پر شپږ مساوي له څو سره ده نو د دې افادې دپاره موږ او تاسې کار کوو پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې چې لیکلی دي دیرشمه پوښتنه کوساین د درې پای پر دوه منفي پای پر شپږ پای پر شپږ ښه بیا دا مساوي کېږي له څو سره لومړی ځواب یې دې ته ورکړی دی چې چې دا مساوي کېږي د صفر سره دویم ځواب ورکړی دی منفي یو پر دوه منفي یو پر دوه او دریم ځواب ورکړی دی دریم ځواب دی جذر د دوه پر دوه باندې څلورم ځواب ورکړی څلورم ځواب یې موږ تاسو ته راکړی دی د دې پوښتنې لپاره منفي دوه د جذر لاندې پر دوه باندې دوه د جذر لاندې پر دوه باندې موږ تاسو ته دا څلور ځوابونه راکړي حال یې په دې ډول لیکو چې کوساین د درې پای پر دوه منفي پای پر شپږ دا مساوي کېږي که موږ او تاسې وګورو دې رابطې ته نو دا رابطه مساوي کېږي د څو سره پای پر شپږ خپله کوساین د درې پای پر څو باندې پر پای پر شپږ باندې مساوي کېږي منفي یعنی دلته دا قیمت د دې رابطو نه موږ او تاسې داسې لیکو چې کوساین د دوه سوه اویا منفي تیتا مساوي کېږي د منفي کوساین د تیتا سره د دې رابطې څخه پوهیږو چې دا مساوي کېږي کوساین د څو سره دلته چې موږ او تاسې وګورو په دې ځای کې دا پخپله درې پای پر دوه دوه سوه اویا کېږي نو لیکو چې کوساین د درې پای پر دوه منفي پای پر شپږ مساوي کېږي منفي کوساین د پای پر شپږو سره او دا به مساوي شي د څو سره منفي علامه پخپله پای پر شپږ کوساین څو دی موږ تاسو سره یو پر دوه یو پر دوه باندې نو موږ ځواب څوک راغی لاسته منفي یو پر دوه منفي یو پر دوه په پورتني ځوابونو کې موږ تاسې ګورو چې کوم ځواب سم دی لومړی ځواب صفر دی او دا دویم ځواب سم دی یو دیرشمه پوښتنه لیکلي لیمیټ ده لیمیټ د 2x لیمیټ د 2x 2x پر x مربع منفي څلور x جمع هم یو چې x تقرب وکړي نږدې شي چې شته یو ته بیا دا مساوي کېږي د څو سره موږ او تاسو ته دې ته هم څلور ځوابه راکړي د لیمیټ یوه پوښتنه ده بیا دا مساوي کېږي له څو سره لومړی ځواب یې ورکړی منفي دوه دویم ځواب یې ورکړی دی منفي یو او دریم ځواب یې ورکړی دی یو څلورم ځواب یې ورکړی دی دوه ښه موږ او تاسو ته دا پوښتنه راکړې د لیمیټ دلته حل کوو حل
هلته لمړی لمړی لیمټ لیکو چې لیمټ په دې ډول دی ډول دی لیمټ د 2x پر x مربع منفی څلور x جمع یو چې x تقرب وکړي یو ته تقرب وکړي نږدې شي دا مساوي کیږي دوه ضرب د یو یو مربع منفی څلور ضرب د یو جمع هم یو دا مساوي شي صورت کې لرو دوه په مخرج کې یو منفی څلور جمع یو دا مساوي کیږي دوه دا او دا چې جمع په سره دوه دوه منفی دوه دا مساوي شي د منفی یو سره نو قیمت موږ تاسو ته څو لاسته راغی منفی یو په پورتني ځوابونو کې وګورئ لومړی ځواب منفی دوه دی دویم ځواب زموږ او تاسې منفی یو دی او دریم ځواب څو دی دریم ځواب یو څلورم دوه نو موږ او تاسې وایو چې دویم ځواب زموږ او تاسې سم دی چې لاسته راغلی دویم ځواب سم ځواب دی بل دوه درشمه پوښتنه ده چې په دې ډول پوښتل شوې ده چې د مثلثاتي افادې حاصل یعنې ساین د درې پای پر دوه منفي پای پر څلور مساوي له څو سره دی دوه درشمه پوښتنه لیکلي ساین د درې پای پر دوه منفي پای پر څلور یا دا مساوي کیږي د څو سره دا مساوي کیږي د څو سره د دې قیمتونو ته لومړی ځواب ورکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلی دي چې دا مساوي کیږي یو پر دوه سره یو پر دوه دویم ځواب ورکړی چې مساوي کیږي د څو سره منفي یو پر دوه منفي یو پر دوه منفي یو پر دوه او دریم ځواب ورکړی دی چې دا مساوي کیږي دوه تحت جذر پر دوه دوه تحت جذر پر دوه او څلورم ځواب ورکړی دی چې منفي دوه تحت جذر پر دوه باندې حل حل باندې پیل کوو حل دپاره لیکو چې ساین د دوه سوه اویا درجې منفي تیتا مساوي کیږي د دې مثلثاتي افادې څخه پوهیږو چې دا مساوي کیږي څو سره د منفي ساین د تیتا سره نو پس د دې ځای نه لیکم چې دلته دا قیمت راکړل شوی ساین د درې پای پر دوه منفي پای پر څلور دا مساوي کیږي منفي علامه په خپله لیکم ساین د پای پر څلور ساین د پای پر څلور او دا مساوي کیږي د څو سره دا قیمت مساوي کیږي علامه منفی پخپله او د پای پر څلور قیمت دی دوه تحت جذر ساین دوه تحت جذر پر دوه باندې موږ تاسې وو چې دا دلته به ولیکم چې دا مساوي کیږي منفي دوه تحت جذر پر دوه باندې دا ځواب زموږ لپاره سم ځواب دی په پورتني ځوابونو کې وګورئ چې دا ځواب شته که نه اوکې شته دی څلورم ځواب زموږ تاسې سم ځواب دی چې په دې پوښتنو کې پوښتنې ځوابونو کې راکړل شوی دی دې پوښتنې په ځوابونو کې څو راکړل شوی منفي دوه پر دوه تحت جذر پر دوه باندې نو دا و زموږ او تاسې دوه درشمه پوښتنه چې موږ تاسې حل کړو درې درشمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده چې په حسابي ترادف کې په حسابي ترادف کې لومړنی حد د درې دیرشمه پوښتنه په دې ډول ده چې په حسابي ترادف کې لومړی حد و څوارلس او یوویشت څوارلس یوویشت ټکی ټکی درې سوه او پنځوس اوس نو دا څو حد لري څو حد لري لومړی ځواب ورکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلی دي لومړي ځواب کې لیکلي ورته ان مساوي شپېته
این مساوی شپیته. دویم زواب لیکله ده چه این مساوی اتیا. او دریم زواب ورکره ده چه این مساوی اویا. او چلورم زواب ورکره چه این مساوی پانزوز. این مساوی پانزوز. منگ ته ده چلور زواب را کرده ده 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 پاره. لیکو حل. حل باندې پایل کو لومړی حد یو مساوي څو دی لومړی دا ترادف لیکو چې حدونه موږ ته معلوم دي راټل شوي دي اووم څوارلس یویشت ټکې ټکې درې سوه او پنځوس درې سوه او پنځوس نو یو مساوي د څو سره دی اوو سره او ډي مساوي که دا دې نه تفریق کړو ډي موه کېږي نو این مساوي څو دی درې سوه پنځوس نو این به مساوي څو اوسي پوښتنه په دې ډول ده د دې پوښتنې دپاره موږ تاسې لرو چې این مساوي کېږي یو جمع این منفي یو ضرب د ډي این قیمت څو دی درې سوه پنځوس مساوي کېږي یو څو دی اووه جمع این منفی یو ضرب ده دی و نو پس درې سوه پنځوس مساوي کېږي و جمع دا چې ضرب کو و این منفي و دا و د دغه و سره اختصارېږي نو پاتې کېږي و این مساوي کېږي د څو سره درې سوه او پنځوسو سره نو اطراف که چېرته موږ او تاسې په و باندې وویشو و این په خپله لیکو این به مساوي شي درې سوه پنځوس پر اووه باندې یو په اوو کې و پنځه په اوو کې پنځه دېرش نو این مساوي شو د څو سره د پنځوسو سره د پنځوسو سره په پورتني ځوابونو کې که موږ او تاسې وګورو لومړی شپېته دی دویم اتیا او درېیم ځواب اویا دی او څلورم ځواب پنځوس دی چې موږ او تاسې هم دا ځواب لاسته راوړی دی وایي چې څلورم ځواب زموږ تاسې سم ځواب دی چې لاسته راغلی دی په څلور دېرشمه پوښتنه داسې پوښتل شوې ده چې څلور دېرشمه پوښتنه لیکلی دی چې لیمټ ده لیمټ ته درې ایکس په توان د شپږ جمع ایکس مکعب منفي دوه ایکس مربع جمع یو په توان د دریو پر نه ایکس په توان د شپږ جمع هم یو چې ایکس ته کروب وکړي څو ته یو ته وبخښئ ایکس ته کروب کړی لایه تنهی ته ایکس ته کروب وکړي لایه تنهی ته نو دا مساوي کېږي څو سره دا مساوي کېږي د څو سره راځو که موږ او تاسې دلته وګورو پورتنۍ رابطې ته لومړی باید ځوابونه ولیکو چې لومړی ځواب ورکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلي نهه پر شپاړس نهه پر شپاړس دویم ځواب کې لیکلي دي شپاړس پر نهه شپاړس پر نهه او درېیم ځواب کې لیکلي دي منفي پنځه پر نهه منفي پنځه پر نهه او په درېیم ځواب کې لیکلي دي اته پر نهه درېیم ځواب څلورم ځواب کې اته پر نه حل حل باندې پایل کو لیکم چې لیمټ ده که چیرته دا موږ خپل ولیکو درې ایکس په توان د شپږ جمع ایکس مکعب منفي علامه په خپله دې ته انکشاف ورکو که انکشاف ورکو دوه ایکس په توان د درې جمع درې ضرب ده دوه ایکس ضرب ده دا یو دی یو جمع درې ضرب د څو دوه ایکس
ګوره دلته کوم ګورو دا x مربع ده دلته ولیکو x مربع دا ولیکم x مربع x مربع نو دلته واجی پاتې کیږي چی شه دلته کول مربع ده x او دلته هم 2x ضرب د یو جمع یو مکا په دې شکل دې مطابق هته موږ تاسو انکشاف ورکو او په مخرج کې نه هم x په توند شپږ جمع یو چې x ته کاروبو کې لایت نه هیته نو موږ هغه ته انکشاف ورکو د انکشاف پر اساس باندې موږ څه کوو نور هم دا ساده کوو نو دا مساوي شي چې لیمیټ ده چې x ته کاروبو کې لایت نه هیته کله چې موږ تاسو دا ساده کو درې x په توند شپږ جمع x مکعب منفی کدا د کوم سره ضرب کوم منفی کیږي دا په توان د دوه په توان د درې څوکيږي اته ایکس په توان د شپږ اته ایکس په توان د شپږ منفی دلته کوم غو ګورو دوه په توان د چې درې پورته شي اته کیږي او ایکس توان د دې سره ضربيږي دوه په درې کې شپږ ها رازو بل حته دا لمه چې دلته ضرب کو د منفی کیږي نو دا راځي څلور څلور چې راغی څلور چې درې په څلور کې دولس دولس ایکس په توان ده څلور جمع دوه په درو کې شپږ ایکس جمع هم یو پر نه ایکس په توان ده شپږ جمع یو نو دا به مساوي شي لیمیټ ته صورت کې دلته لرو څو لرو اته ایکس دلته درې ایکس اتو نه چې درې لاړ شي څو کېږي منفي پینزه ایکس په توان ده شپږ جمع منفی دلته دولس ایکس په توان ده څلور جمع ایکس مکعب که په ترتیب ولیکو شپږ ایکس جمع هم یو پر نه ایکس په توان ده شپږ جمع یو چې ایکس ته کاروبو کې لایت نه هیته نو نو زموږ پوښتنه نور حل ده ځکه حل ده موږ وایو که چیرته ایکس ته کاروبو کې لایت نه هیته په دې صورت کې منګه لوړ ته ونونه ګورو نو دلته کل وړ ته ونونه ګورو په صورت کې شپږ دی په مخرج کې چې دواړه سره برابر دي نو د دوی د ضریبونو څخه عبارت دی نه هدي نو لیکم چې دا مساوي کیږي منفي پنځه پر نه باندې نو زموږ ځواب څو لاس راغی منفي پنځه پر نه نو په پورتنی ځوابونو کې تاسو ګورئ لومړی ځواب نه پر شپاړس دویم ځواب شپاړس پر نه دریم منفي پنځه پر نه دی چې همدا منفي پنځه پر نه زموږ تاسو سم ځواب دی چې لاسته راغلی دی پنځه دیرشمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده چې د پلونم درجه یعنې کیو ایکس مساوي کیږي څلور ایکس مربع منفی پنځه ایکس په توان دی اوه جمع دوه ایکس مکعب منفی درې ایکس جمع یو مساوي له څو سره ده لیکو پنځه دیرشمه پوښتنه لیکلي کیو ایکس مساوي کیږي څلور ایکس مربع منفی پنځه ایکس په توان دی اوه جمع دوا ایکس مکعب منفی دری ایکس جمع هم یو وای د دې درجه څو ده د دې پلونو درجه څو ده لومړی ځواب یې ورکړی دی چې څلور دویم ځواب یې ورکړی یو او دریم ځواب یې ورکړی دی درې څلورم ځواب یې ورکړی دی اووه حل د کیو ایکس پلنوم چې راکړی عبارت د چې څخه دی څلور ایکس مربع منفي پنځه ایکس په توان د اووه جمع دوه ایکس مکعب منفي درې ایکس جمع یو موږ که تاسې وګورو دلته د هغه مونوم یا د هغه حد درجه ګورو چې تر ټولو لوړه درجه ولري نو اول چې دی دوه په توان دی ایکس په توان دی دوه دی دلته اووه دی دلته درې دی دلته یو دی نو وایو چې دلته کوم یو لوړ دی اووه نو موږ د دې درجه څو ده اووه ده که چیرته یو متحول ولري که متحول نه زیات وي بیا د هغه حد
تعویلونو قیمتونه متعویل جمع کوو سره که وای ایکس زد ورسره وي بیا د هغه حد قیمت نیسو چې د توانونو مجموعه یې تر ټولو لوړه اوسي. نو په پورتني ځوابونو کې زموږ او تاسې څلورم ځواب سم دی. وایو چې د دې پلونم درجه څو ده؟ اووه ده. شپږ دېرشمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده، دلته یې لیکم. شپږ دېرشمه پوښتنه لیکلی دي، وایي که چېرته د پارابولا محراق اف یعنی صفر او منفي دوه او راس یې صفر صفر وي، پارابولا مواجه معادله عبارت له څو سره ده؟ د مواجه معادله عبارت له څو سره ده؟ نو د دې قیمت د لاسته راوړلو دپاره چې موږ او تاسې کار پرې وکړو تر څو لاسته راوړو، نو لیکو چې مواجه محراق صفر منفي دوه او راس یې صفر صفر ده. وایي صفر صفر ده، وایي مواجه معادله عبارت له څو څخه ده؟ لومړی ځواب یې ورکړی ده چې وایي مساوي کېږي منفي دوه. وایي مساوي کېږي منفي دوه. دویم ځواب یې ورکړی چې وایي مساوي کېږي درې. او درېیم ځواب یې ورکړی چې وایي مساوي کېږي منفي درې. او څلورم ځواب یې ورکړی چې وایي مساوي کېږي منفي مثبت دوه. دا څلور ځوابونه یې موږ او تاسې ته راکړي. حال دا چې راکړي چې صفر او منفي دوه، نو دا برابر دی چې سره صفر او پي د محراق دپاره. نو مواجه معادله چې موږ لاسته راوړو وایي مساوي کېږي د څه منفي پي سره. د مواجه معادله یې وایي مساوي کېږي منفي پي سره. که دلته موږ او تاسې د منفي علامه په خپله او د پي په ځای قیمت څو دی؟ منفي دوه دی ولیکو، نو دا مساوي شي مثبت دوه سره. نو وایي مساوي شو د څو سره؟ ځکه په راس کې ده. وایي مساوي د څو سره شو؟ دوو سره. نو په پورتني ځوابونو کې موږ او تاسې ګورو چې کوم ځواب سم دی. لومړی منفي دوه دی، دویم درې، او درېیم منفي درې، څلورم وایي مساوي دوه. نو وایي څلورم ځواب زموږ او تاسې سم ځواب دی چې لاسته راغلی دی. دا زموږ او تاسې څلورم ځواب شو. دا د شپږ دېرشمې پوښتنې حل وشو چې موږ او تاسې حل کړه. راځو اووه دېرشمې پوښتنې ته. په اووه دېرشمه پوښتنه کې داسې پوښتل شوي دي چې د هغې پارابولا محراقي محور، هغې پارابولا یې راکړې چې ایکس مربع پر سل منفي وای مربع پر یو سلو پنځه ویشت مساوي کېږي د یو سره، کوم لاندې خاصیت لري؟ نو د دې پوښتنه دلته لیکمه. دا یې اووه دېرشمه پوښتنه. لیکلي ایکس مربع پر سل، ایکس مربع پر سل منفي وای مربع، وای مربع پر څو، وای مربع پر یو سلو پنځه ویشت. یو سلو پنځه ویشت مساوي د یو سره، وایي کوم لاندې یو خاصیت لري؟ لومړی ځواب یې ورکړی دی ته. لومړی ځواب کې لیکلي ورته چې موازي د ایکس محور سره، موازي د ایکس محور سره موازی، یعنی محراق. دویم ځواب چې ورکړی لیکلی دي، یعنی د هایپرابولا محراقي محور، یعنی د ایکس محور سره موازی، لیکلی د وای پر محور باندې، د وای په محور باندې. او دریم ځواب ورکړی دی، دریم ځواب لیکلی د ایکس پر محور باندې، د ایکس په محور باندې. او څلورم ځواب ورکړی، څلورم ځواب ورکړی دی چې د وای محور سره موازی، د وای محور سره موازی. دا څلور ځوابونه یې موږ او تاسې ته راکړي. په حل باندې پیل کوو، لیکو حل. د حل دپاره چې موږ او تاسې د دې حل لاسته راوړو،
څه کوو؟ لومړی داسې لیکو چې ایکس مربع پر سل منفی وای مربع پر یو سلو پنځه ویشت او دا مساوي کېږي د یو سره. که چیرته دې ته وګورو دا داسې بڼه لري چې ایکس مربع پر ای مربع منفی وای مربع پر بی مربع او دا مساوي کېږي د یو سره. څرنګه چې ای مربع د ایکس مربع په مخرج کې شتون لري نو پر دې اساس موږ او تاسو ویلی شو چې دا د چی په محور ده؟ د ایکس پر محور. که چیرته د وای مخرج کې ای شتون لرلو نو د وای په محور راتلو. نو ای مربع چیرته دی؟ د ایکس محور باندې دی. نو پر دې اساس باندې موږ وایو چې ایم یعنی ای مربع دلته مساوي کېږي د سلو سره. ای مربع مساوي کېږي د سلو سره. نو پس موږ وایو ای مربع په کوم ځای کې شتون لري؟ د ایکس مخرج کې. نو د ایکس په مخرج کې لري نو موږ وایو د ایکس په محور باندې د دې محراق شتون لري. نو وایو د ایکس پر محور باندې دی په دې ډول. دریم ځواب سم دی چې موږ تاسې لاسته راوړی دی. راځو ته درشمې پوښتنې تا ته درشمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده وی که چیرته دوه ټیکي د پی یو ایکس ایکس یو وای یو او پی دوه منفي یو منفي دوه په عمودي خط باندې قرار ولري نو ایکس ایکس قیمت مساوي له څو سره دی؟ ګورئ کلالي زده کوونکو پوښتنه په دې ډول شوې ده. اته درشمه پوښتنه لیکلي که چیرته د پی یو ایکس ایکس یو دا د پی یو ټکی اوسي او وای یو او بله نقطه ده پی دوه منفي یو او منفي دوه منفي دوه اوسي وای ایکس یو مساوي څو دی؟ که یو دا خط عمود خط اوسي نو ځوابونه یې ورکړي. لومړی ځواب یې ورکړی دی که چیرته دا نقطې په یو مودی خط قرار ولی په یو مودی خط باندې دا دوه نقطې قرار ولري نو ایکس یو مساوي څو سره دی؟ ښه ګلالۍ زده کوونکو دلته یې لومړی لیکلی چې ایکس یو مساوي کېږي منفي څلورو سره. دویم ځواب ورکړی دی چې ایکس یو مساوي کېږي ایکس یو مساوي کېږي څو سره؟ په دویم ځواب کې لیکلي دي منفي دوه. په درېیم ځواب کې ورته لیکلي چې ایکس یو مساوي کېږي د څو سره؟ د ایکس او د پاره لیکلی منفي یو. او څلورم ځواب ورکړی چې ایکس یو مساوي دی د څو سره؟ یو سره. دا څلور ځواب ورکړي. حل ګورئ ګلالۍ زده کوونکو نقطه راکړي پی یو ایکس یو د پی یو نقطه ده ایکس یو ایکس یو ده او وای یو دا راکړي دي. او بله نقطه چې راکړې د پی دوه لیکلي منفي یو او منفي دوه. د دې د حل دپاره که چیرته موږ او تاسو دا یو عمودي خط اوسي د عمودي خط دپاره که موږ داسې دغه محور ترسیم کړو ایکس وای ساده که چیرته دا نقطه زه ترسیم کړم دا څو راځي؟ منفي یو. که منفي یو دا ځای فرض کړو او منفي دوه ده یعنی منفي یو منفی دوه. نو دلته چې عمودي خط راځي کوم خط دی؟ دا خط دی په دې ډول باندې. دلته چې موږ عمودي خط رسم کړو دا شی دی د دې سره د دې قیمت یعنی منفي یو او دلته منفي دوه شو. نو دا یو عمودي خط شو د ایکس دپاره. موږ چې هر وخت ایکس ته دا د وای محور نه شی دی یوه ثابت واټن لري. که چیرته ای لوی تر صفر اوسي نو ښي لوري ته قرار لري او که چیرته قیمت مثبت وي ښي لوري ته عمود راځي او که چیرته منفي وي چاپ لوري ته. نو په دې اساس باندې دا یو عمودي خط چې شو تل د ایکس قیمت هماغه یو منفي یو دی. نو چې تل منفي یو دی یعنې په ټولو ځایونو کې هماغه فاصله لري هماغه واټن لري. خو وایې تغییر کوي مثلا کیدای شي دلته یو واخلي منفي یو دلته یو واخلي مثبت واخلي دوه واخلي. نو پر دې اساس باندې موږ او تاسې وایو چې په ټولو قیمتونو کې که یوه نقطه دا اوسي دویمه نقطه چیرته ده؟ که چیرته موږ وایو ایکس یو فرض که ایکس یو ته بل قیمت ورکو هم نشو ورکولی ځکه همدا یو قیمت دی. نو پس ایکس یو مساوي د څو سره شو؟
منفی یو سره ځکه دا یو ثابت د اکس قیمت دپاره دا یو قیمت دی د وای محور سره عمود خط دی چې د وای اکس محور څخه تیر شوی په اکس محور باندې عمود دی او د وای محور سره موازي دی نو د وای دپاره قیمتونه تغییر خوري خو د اکس دپاره تغییر نه خوري هماغه قیمت دی نو چې د اکس دپاره تغییر نه خوري اکس یو مساوي څو شو منفي یو سره په پورتني ځوابونو کې موږ تاسې ګورو اکس یو مساوي کې د څو سره منفي یو سره نو وایو چې دریم ځواب زموږ تاسې سم ځواب دی چې لاستم مو راوړی دی رازو بلې پوښتنې ته بله نهه دیرشمه پوښتنه په دې ډول پوښتل شوې ده په حسابي تردد کې که لومړی حد دولس دویمې څلېرش او درېمې شپږ دېرش واوسي وایي تر څو پورې نهه سوه شپېتو پورې د حدونو تعداد عبارت دی له وایي حدونو تعداد یې لاسته راوړي چې څو حده دی ده دلته یې لیکمه په دې ځای کې د دې پوښتنې دپاره اته دیرشمه او دا هم نهه دیرشمه پوښتنه راکړې لومړی حد یې دولس دویمې هم څلېرش درېمې شپږ دېرش ټکیا ټکیا او خرنی حد یې ورکړې نهه سوه شپېته نهه سوه شپېته وایي دا څو حدونه لري لومړی ځواب یې ورکړی دی په لومړي ځواب کې لیکلی دي چې ان مساوي کېږي یو اتیا ان مساوي یو اتیا دویم ځواب یې ورکړی چې ان مساوي کېږي ان مساوي کېږي د څو سره دوه اتیاو سره او دریم حد یې ورکړی ان مساوي کېږي وبخئ دلته به یې ولیکم دویم ځواب ان مساوي کېږي دوه اتیا دریم ځواب لیکلی دی چې ان مساوي کېږي د اتیاو سره ان مساوي کېږي اتیاو سره او څلورم ځواب یې ورکړی چې ان مساوي دی دی ان مساوي له څو سره دی نو دلته د څلورم ځواب دپاره موږ او تاسو ته یې راکړی دی قیمت درې اتیا درې اتیا د دې قیمتونو د لاسته راوړلو دپاره چې موږ او تاسې قیمتونه لاسته راوړو لیکو چې څه لیکو حل د حل دپاره لومړنی حد موږ ته راکړل شوی دولس څلېرشت او شپږ دېرش ټکیا ټکیا تر نهه سوه شپېتو پورې دلته لومړنی حد یو مساوي څو دی دولس دی ډي مساوي موږ ای دوه منفي ای یو ای دوه هلته څلېرشت دی دولس ترې منفي کړو بېرته دولس پاتې کېږي نو ډي هم دولس دی ای ان مساوي څو دی نهه سوه شپېته نو ان به مساوي څو سره شي یعنی حدونو تعداد یې موږ نه غوښته دی ان به مساوي له څو سره شي د ان د لاسته راوړلو دپاره لیکو چې ای ان مساوي کېږي ای یو جمع ان منفی یو ضرب د ډي ای ان څو دی نهه سوه شپېته دې په ځای قیمت لیکم ای یو څو دی دولس جمع ان منفی یو ضرب د دولس سره د دولسو قیمت هم موږ لرو د ډي نو نهه سوه شپېته په خپله لیکمه دا به مساوي شي د څو سره دولس جمع دولس ان منفی دولس دا دولس دې سره اختصاریږي نو وایي چې دولس ان مساوي شو د څو سره نهه سوه شپېتو سره که دواړه لوري پر دولس وویشو نو څو به لاسته راشي ان به مساوي شي نهه سوه شپېته پر دولسو باندې که موږ دا اختصار کړو که اختصار عملیه ترسره کړو یو په دولسو کې دولس او اته په دولسو کې یعنی دو پاتو کې شپاړس دوه پاتو کې شپاړس یو وسیل یو پاتو کې اته اته او یو نهه شپږ نوي یعنې اته په دولسو کې شپږ نوي کېږي صفر په خپله پاتې کېږي نو دا به مساوي شي د څو سره اتیاو سره نو موږ او تاسو ته ان مساوي څو شو ان مساوي راغی اتیا ان قیمت موږ تاسو ته راغی اتیا نو په پورتني ځوابونو کې تاسو وګورئ چې کوم ځواب سم دی لومړی ځواب یې ورکړی ان مساوي یو اتیا دویم ځواب یې ورکړی دی دوه اتیا درېیم ځواب یې ورکړی دی اتیا نو موږ وایي درېیم ځواب سم ځواب دی چې موږ تاسو ته راکړل شوی دی دا ګلالۍ زده کوونکو زموږ او تاسې نننی لوست تر دې دمه راورسوو نور هم په سپېڅلي لایزال سپارمه الله مو مل شه